اورېدونکي عبدالستار رالیږلی او پوښتنه کوي، وایي که یو سړی په سفر باندې ډېر ځي، یعنې په داسې شان چې 2 هفتې پر کور وي او 2 په سفر کې، لمونځ به سپریانه کوي او که پوره؟ حضرات ستاسې قربان شم په دغه خبره بې محله سوال وایم که دی په کور کې دی لمونځ به کور کوي، معنا دا فرض یې کوي هغه د وطن د اقامت او که دی په سفر کې دی حالت د سفر دی بیا به 2 رکعته یعنې 4 رکعته دا به 2 رکعته کوي. د مسافر ځان لره حکم دی، د مقیم ځان لره حکم دی، یعنې که دی په حضر کې دی په کور کې دی په وطن مستل منځونه 4 فرض فرض عین دي حتما به لمونځ پوره کوي. او که 2 او 3 بیا دی په سفر کې دی که ورځ په سفر کې دی که 2 دي که 3 دي که 2 او 3 که میاشت وي که کال وي چې مسافر شو بیا به دی هغه لمونځ قصر کوي، یعنې د 4 فرض پر ځای به 2 رکعته فرض کوي. نو ته سوال کې لیکې وه 2 او 3 دی کور 2 او 3 دی په سفر کې دي دا لمونځ به نو دی سفریانه کوي که د اقامت لمونځ هلکه دا ځای نه کوي یاد وخت په کوم وخت کې که په کور کې دی په وطن کې دی په اقامت کې دی لمونځ به پوره کوي، او که په سفر کې دی بیا به هغه لمونځ دی 2 رکعته یعنې هغه چې رباعي لمونځ او 4 رکعته لمونځ هغه به دی 2 رکعته کوي. اتمام یې ورته ګناه ده چې دی یې پوره کوي نو غاړې په بندي وي هغه واجب یې پرې شو هغه صدقه د الله پاک یې نه کړه قبوله هغه یې رد کړه دا یې غاړې بندي وي. والسلام.